بسم الله الرحمن الرحیم پرون نابل اور سکم دینو ما سوتان ٹیم کے واحد شاہ ایس آئی پی پی آرانڈا دا انچارج دے آ رہے آگا دشپی یو کیری ڈبا ادھر والا او آگا کیری ڈبا چھ آگا ادھر والا نو پاگے کی یو دو کسان ناستو یو انام او دبل نم افتارو آگے آگا کیری ڈبا چھ کم دینو دا کسان ورت ڈیر زیاد دا سسپیکٹ کارشو دا آگے پا تناظر کی آگی دا کیری ڈبیو نے دی کسانو تلاشی و آغستا چھ سلگ آئیس دا یو الک نا ریکور شو آگا دا دی کیری ڈبی ڈریورو انعام نام ہے وہ اغم دا دے دے دا جمعہ خان کورنو دا دے سرو دے دا کی دے اور سر بل یو الکو اغم شکم دے نو ور سر ابتاروام دا دے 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 داغی تالاشی واغستا داغی نے سلگون تے آئیس برامت کلو لگون تے چرس اور بیا دا کیری دا بے چکم دے نو تالاشی واغستا نو پا مزید تالاشی باندے دا کیری ڈبے نہ چکم دینو 110 گرام آئس اور کمی نچے مچے چی پکی ہوئی آگا اور داغا شان دو کیلو چکم دینو چرس دا ریکور کلو داغی دو کسانو نا آگا منگا پا آگا ملزمان منگا دا شپے اور دا روز یا دیر سخت ہو حالی نوی آگا منگا دیر پا حکمت عملے سر آگا منگا انٹارو گیٹ کلو آگی منگ تاوی چیرا منگ دا آئس اور دا چرس چکم دینو دا سبحان اللہ اور پہ پانے پانے ورتا ہوئی اور دا غا اصل دا مطرے پہ خور دے اور دل تے آئی شکور چکم دینو دل تکے دا کباب کڑے دے کباب خرسے دا مونگ دا غا ناخنو ما اسی چو سے با سرو گل مالک خان تا پٹیلی پون باندے ہوئے چی ارا دا غا شان تا لرشاو دا دی سلی دا انٹروگیشن دے چی دے ریختیا ہوئی درو ہوئی دا سلی دے چی تلے دے دے او زیر شاہ خان سی آئیو دی ڈیر خکلی طریقہ باندے او ڈیر فیلپور چکم دے نو ریپٹ اگر دی اگر زیتا اور سیدل او آغا سلے چکم دے سبحان اللہ اور پی پانی ولد حیات اللہ دار مطرے پی ہور دے او دے دے کی دا کباب دکانے دے پا آئی شکور کے دارے پا ستاسو پا شیشہ باندے پا بیک باندے جمونگا اولاد لے تاسو تخکاری اس چو سیب چلالو نردو تالاشی واغستا د دنا چکم دینو سلور پونے چکم دینو د چر سوری کور شوی او یو پونے چکم دینو آئیس تقریبا 20 گرام در دنا ریکور کلی اس چو سیب دے اس چو سیب او زیر شاہ خان پا سپارٹ پاندے دے انٹاروگیٹ کو پا انٹاروگیشن کی چکم دینو د دا مزید د آئیس و د چر سو اغیتا انکشافو کو اس شو سیب چلار نو دا دا پری دکان کی یو چو بی بکس دے او دا بکس چکم دینو پا دے کی دا آئیس پراتو او چرس پراتو چی پا آگے کیا گا ٹوٹل تولے اوکو نو 1000 گرام چکم دے آئیس دا ردن ریکا ورشو او دا غشان چکم دینو 1000 تقریبا یو کلو دا تے چکم دینو چرس ریکا ورشو او دا غشان چکم خرسکلی ہو اگا سا نگدی رکم دے لسا تزر روپے اگے ورسرا اوم چکم دینو ریکا ورکلی دی اگے تا ریزگاری وائی نو دا دے اس شو سے بو او دا شبکدر اس شو سے ریاس خان او زیر شاہ خان دا دی دیر خولے یوکار کردے دے او دا آئیس چکم دینو دا بلکل بیک فش دے او دا دا مزید انٹاروگیشن باغا با مونگا چکم دینو کھو او چی دا دا کم زینا دا تا دا سفلائی کی گی دا سورس پا انشاءاللہ مونگا با زر تر زر معلوم کو او مزید کاروائی با پاگی باندے کو اس پروش او دا ڈرگ مافیا چھ کم ستکوار دی کم کرک ڈاؤن دے دا خو منگا وقتیم تاسو تاوی چیارا کم 2019 کی منگا چھ دے ککڑ خلقو چھ دا کم بدنام زمانہ دی دے معاشرے دا پارا کم ناسور خلق تے نو پا 2019 کی چھ منگا کم کاروائی کھڑی دا ہوائی فائرنگ شو ستخوری شوا داغا شان لینڈ مافیا بدماشی بدکماشی چی ستوی دیشی داغا شان آئیس ڈیلران شو داغا شان ڈرگ ڈیلران شو داغا شان نور چکم جرائم دی پا 2019 کے چی بونگر دی برپور چکم دینو ایکشن اغسطے رے او انشاءاللہ اگا با زمونگا اگا کال اگا کمپیریزن باوشی دا 2018 سارا انشاءاللہ چی مونگا کم کار کردے رے زکا چیز پورا کال پا دے داغا کی زمان اوشو پا دے سب ڈیویژن کے
به حیثیت اس ڈی پی او مونږه د ڈی پی او سیب په نگرانه په احکامات باندې چکم دی د افتیار شاهان د اس پی انویسټیګیشن چکم دی دا غي په احکامات او دا غي وقتن په هدایاتو باندې د دې کریک ډاون چکم دا کریک ډاون دی زمونږ د آی جی سیب شروع کړی دی نو په هغه باندې مونږه چکم دی نو خو بارپور کاروایی وکړي او اوس چکم کال لے نو دا زمونږه وعده ده او دا زمونږه یو عہد دی او چیرې د دین که څوک د دینه څوک توبه تایب کیږي نو مونږ وایو چې توبه الله تعالی قبلی او په توبه تایب باندې چې کوم نه نو الله تعالی ډیر زیات خوشاليږي او وای علماي کرام وای چیرې د مشرق نه تر مغرب پورې چې کوم دی نو دا الله تعالی چې کوم دی نو په دې قبرونو او په دې مړو باندې چې کوم دی تر 40 دینه پورې پاغي باندې چې کوم دی نو ګناهونه معاف کیږي نو که څوک توبه تایب کیږي او څوک په سچ او دل سره چې کوم دی زړه سره اغا توبه تایب کیږي نو الله معافي کوي مونږ ورته معافي کوو مونږ هم چې کوم دی نو خو په حقیقت سره او څوک چې دا کاروبار کوي دا کم کریک ډاون دی نو دا خو د ختمېدو دی نه دا خو د پولیس کار زموږ دارې د پولیس اصل کار عمدارې نو د دې 2019 نه بزو اس شوګانو سره سبا کې خریپدې کې میټینګ هم کوم د دې 2019 کې چې کومه کاروایی و نو موږ خپل ایس او پی بدلو موږ به اوس په بل طریقه باندې کوو دا تر اوسه یو طریقه چلی ده اوس چې څنګه جرایم پیشه سوچ کړي دا غینه به موږ خو خپل سوچ کوو او هغه ته ورسو ان شاء الله د دې شی خاتمه به د دې جرایمو خاتمه وکړو مهرباني.